محترمو د موقع مناسبت سره یو دویمه خبره ستاسو خدمت کې عرض کوم. یقینا چې د هر مسلمان زړه به په دغه وخت کې دردېدلی وي چې کله هغه اوري چې په فلسطین کې په ماشومانو باندې، په زنانو باندې، په ځوانانو باندې څومره ظلم کیږي. زمونږ زړه پې ډېر دردېږي. دغه د فلسطین د مسلمانانو د زړه درد مختصر شان تاسو ته اقدم. د ټولو ناول فلسطین مسلمانانو سره زمونږ او د دې ټولو مسلمانانو زړه ولې دردېږي. د فلسطین ځمکه دا یو اسلامی تاریخ لري. څومره مسلمانان چې هغې سره خفه کېږي او د هغې زړه دردېږي، نو هغې ته دا پته ده چې دا فلسطین ځمکه یو اسلامی تاریخ لري. هسې ظلمونه نورو ځینو کې هم ډېر شو، هر ځای کې د انسان زړه ډېر زیات دردېږي. بیا د مسلمان ظلم چې په هغه کېږي نو بل مسلمان خو یې بیخي نشي برداشت کولی. خو د فلسطین سره زمونږ او ستاسو زړه بیا د حد نه زیات دردېږي. د فلسطین ځمکه دا د انبیاء کرامو ځمکه ده. په زرګونو انبیاء کرام په دغه ځمکه باندې ژوند تیر کړی دی او په زرګونو انبیاء کرام په دغه ځمکه باندې دفن دي. اوسم حضرت موسی علیه السلام چې وفات کېده نو الله ته دعا وکړه، وی الله یو اخیری ارمان او خواهش مې دی، وی ما د فلسطین په دغه بهترین ځمکه باندې ما ته مرګ راولي چې زه هغلته دفن شم. او د فلسطین ځمکه ولې بابرکته نه ده؟ یو ډېره عجیبه نکته زه تاسو ته ووایم، ډېره زیاته عجیبه. د فلسطین په ځمکه باندې یو داسې نیک عمل شوی دی چې هغه په مخ د ځمکه یو ځای کې هم نه دی شوي او نه به را روان وخت کې وشي. داسې یو نیک عمل چې هغه په مدینه منوره کې نه دی شوي، په مکه مکرمه کې نه دی شوي، په نورو بابرکته ملکونو کې او دغه شان علاقو کې نه دی شوي او د فلسطین په ځمکه باندې شوي دي. تاسو به وایئ چې دا څه عمل دی؟ د فلسطین ځمکه هغه ځمکه ده چې په دې باندې یو داسې جمع شوې ده چې په هغې کې امام هم پیغمبر دی او د هغه ټول مقتدیان هم پیغمبران انبیاء کرام دي. او دا یاد ساتئ، کتابونو لیکلي دي د انبیاء کرامو دا جمع په فلسطین کې چې کله شوې ده په بیت المقدس کې، نو دا یو ځل نه ده شوې، دا دوه ځل شوې ده. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د رب العالمین معراج لته، نو پتلو کې حضرت جبریل علیه السلام ورسره اوږده واقعه مونږ تاسو ته د معراج په واقعه کې وضاحت سره او تفصیل سره بیانو چې کله د الله راز لته سدرة المنتهى ته روانېده، د بیت الله شریف مکې مکرمې نه روان شو، لاړه بیت المقدس ته او هغه ځای کې پتلو یو ځل ټولو انبیاء کرامو له جمع ورکړه، نبی علیہ السلام امام شو او ټول انبیاء کرام د هغه مقتدیان شو. دا یو ځل شو. بیا چې نبی علیہ السلام د رب العالمین سره دیدار شو، ملاقات شو، معراج شو، واپسې کې چې بیا کله راغې بیت المقدس باندې دوباره راغې، هغلته دوباره انبیاء کرامو له دویمه جمع ورکړه. بیا نبی علیہ السلام خپل طرف ته لاړو، مکی مکرمې ته نور انبیاء کرامو ته چې د الله کوم طرف ته حکم و هغې اخوا لاړو. دا دومره تاریخي ځمکه ده. په دې ځمکه باندې زمونږ او ستاسو قبله اولا واقع ده. مونږ د حرمینو څومره قدر او عزت کوو، د بیت الله شریف د دغه تور غلاف د دغه تورې بابرکته کمرې مونږ څومره عزت کوو، ولې وی دې ته مونږ مونځ کوو. بیت المقدس هم څه وخت کې زمونږ قبله وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم 19 میاشتې بیت المقدس طرف ته مونځ کړی دی.
د نبی علیہ السلام او د صحابو ړومبنۍ قبله چې وه چې هغې به ورته مونځ کو نو هغه بیت المقدس وه. دا د فلسطین په ځمکه باندې آباد دی. بیا کعبې شریفې ته د نبی علیہ السلام مخ کول او د صحابو مخ کول دا خو د نبی علیہ السلام خواهش و. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولینک قبلة ترضاها. اے پیغمبره ستا دا خواهش او رب العالمین طرف ته به دې کتل چې ما ته وحی راشي چې زه د بیت الله شریف ته مخ کم نو ستا خواهش مونږه پوره که نو فلنولینک قبلة ترضاها. هغه قبلې طرف ته مخ که مونځ وکړه کم قبلې ته چې ستا خواهش کېږي او ستا خوښه ده نو بلکل کعبې مبارکې ته مونځ کوه. دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواهش و. ګینې د دې نه وړاندې خو زمونږ او ستاسو قبله دا بیت المقدس. د فلسطین دا ځمکه چې ده دې له رب العالمین ډېر لوی برکت ورکړی دی، ډېر لوی عزت یې ورکړی دی. د حضرت عیسی علیه السلام پیدایش چې د قرآن یو لوی صورت سوره مریم په هغې کې د هغې تذکره ده دا د فلسطین په ځمکه باندې شوې ده. کله چې حضرت بی بی مریم ته د ماشوم د پیدا کېدو امید پیدا شو نو هغه د کوره راووته. فحملته فانتبذت به مکانا قصیا. کله چې ورته د ماشوم د پیدا کېدو هغه درد راغی، ضرورت پیښ شو نو د کور نه راله یو وړښته د غر یو لمنې ته هغه ځای کې الله پاک ماشوم پیدا که بیت الله هم ورته وی. دغه ځای په فلسطین کې آباد دی. دا د بی بی مریم د ژوند د تیرولو او د حضرت عیسی علیه السلام د پیدایش ځمکه دا د فلسطین ځمکه ده. دا د دین هم ډېر لوی تاریخ لري، تاسو ته ما مختصر بیان کو. اوس په فلسطین کې مسلمانان دي او یو موټی اسرائیل هغې را پاسېدلي چې د هغې شاته د یورپ کافر ملکونه ولاړ دي، د هغې سپورټ کوي او په د فلسطین پښتو اوسیدونکو د هغه ملک د خلکو مسلمانانو باندې ظلم کوي. دا یاد وساتئ چې دا فلسطین کې دا کم اسرائیل دي دا کم خلک دي. په فلسطین کې ظلم کوونکي څومره اوسیدونکي اسرائیل چې دي دا د جرمني اوسیدونکي وو. د جرمني حکومت هغې سره څه مسلې رالې نو دوی د هغه ځای نه راوتښتېدل. د فلسطین حکومت ته یې درخواست وکړو مونږ لږه ځمکه راکړه چې په دې کې مونږ اوسېږو. د فلسطین حکومت په طور د باشنده د اوسیدونکي هغې له ځمکه ورکړه، هغې پکې اوسېدل. بیا لږ زیات شو، بیا یو کالونۍ جوړه کړه. بدماشانو اعلان یې وکړو دا فلسطین خو زمونږ ملک دی، دلته خو به حکومت مونږه کوو. نو په فلسطین کې مسلمانانو حکومت د مسلمانانو دی، د بهر نه خلک راځي او په ملک کې په زور زبردستی یو ځای کې ځان له ملک اخلي او قبضه کوي. دا څومره ظلم دی. زمو ستا کور ته یو سړی راشي یاره زه چارو شړلم او کور کې راله لږه پناه راکړه او بیا لږ وخت والا پناه ورکو او بیا ما سره او تا سره په جګړه شي چې نه دا کور خو زما دی دا ما ته پرېږده. داسې سړي ته مونږ نمک حرامه وایو. تا سره ما څه وکړل او ته ما سره څه کې. نو په فلسطین کې اوسیدونکي اسرائیل د دې څه ملک نشته، یاد لرئ. ګورئ ځکه خو پاکستان بشمول نور عرب ملکونه او مسلمانان هغې اسرائیل نه تسلیموي، خو کافران دا داسې خلک دي چې دا د دې دا ټول ملتونه چې دا یو دي. ها په دنیا کې صرف دوه ملت دي، صرف دوه دینه دي، یو مسلمان دی او یو کافر دی. بیا په کافرانو کې دنیا د خدای فرقې دي چې کله د مسلمان د کافر د یوې فرقې سره جګړه راشي ټول ورته یو موټی شي، ټول کافران په یو طرف شي او مسلمان یوازې. د دې مثال په اسرائیل په فلسطین کې وګورئ. اسرائیل چونکې کافر دي، غیر مسلمه خلک دي، نو د یورپ څومره طاقتور ملکونه چې دی هغه ورپسې شاته ولاړ. ځکه خو زمونږ د پاکستان چې کوم پاسپورټ یې په هغې باندې لیکلي
چې په دې باندې هر ځای تتلی شي خو د اسرائیلو چې کومه کالوني د هغې ته نشي تللی ځکه خو زمونږ قائد اعظم رحمت الله علیه د اسرائیلو مخالفت کړی او د هغې خلاف یې سختې خبرې کړې وې ځکه نن نوم مسلمان اسرائیل نه تسلیموي ولې د یو چا کور ته راځي او په زور په هغه ځای کې ته قبضه کړي او یو بل عجیبه خبره درته وکړم چې زمونږ او ستاسو د مسلمانانو غیرت دی زمونږ او ستاسو د مسلمانانو پښتو ده زمونږ او ستاسو ړومبۍ قبله بیت المقدس دا په فلسطین کې دی د فلسطین مسلمانانو که اسرائیلو ته هار ومنه چې بس ټیک ده مونږ به د نه یا لاړ شو یا مونږ ته څه مه وایې تاسو ته هم څه نه وایو نو د فلسطین مسلمانانو ته به هغې بیا هېڅ څه مو نه وایي جګړه په دې ده چې دغه اسلامي ملک فلسطین دا دغه اسرائیل په خپل لاس کې اخلي او د مسلمانو قبله اولا بیت المقدس په خپل لاس کې اخلي د هغې بېعزتي او د هغې مسمار کول او ختمول د هغې مقصد دی د مسلمان غیرت له هغې چیلنج ورکوي نن ورته صرف د فلسطین مسلمانان ولاړ دي او خپل بچی پې قرباني کوي د هغې هغه د سوشل میډیا باندې دغه ویډیوګانې دي قسم په خدای د کتو نه دي څوک کتلی نه شي ولې هغه زما او ستا د دین دپاره جنګېږي مسلمان له دومره غیرت نه ورځي څنګه چې زما او ستا دپاره د کعبې شریفې حرمت او عزت او وقار دی دقه شان د بیت المقدس هم دی مونږ له پکار دي چې د فلسطین د مسلمانانو په ظلم باندې په ډبل باندې مونږ او تاسو د هغې ملګرتیا وکړو په هغې باندې زړه ودردو چې یو خو هغې مظلومان دي ورسره ظلم کیږي بل اړخ ته مسلمانان دي ورسره ظلم کیږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی المسلمون کرجل واحد ان اشتكى عينه اشتكى كله ان اشتكى رأسه اشتكى كله مسلمانان په شانتي د یو سړي دي که د هغه سترګې ته تکلیف رسي نو ټول بدن ته تکلیف رسي دا ټولې دنیا مسلمانان دا یو انسان دی دا یو ملک لاس دی دا بل ملک اسلامی بل لاس دی دا بل سترګې دي دا بل سر دی نو د یو انسان چې په سترګو باندې درد یو سترګې خوږېږي ټول وجود یې ورسره ګډوډ ني د انسان چې په سر درد یې هغه له د شپې خوب ورځي چې وایي زما خو په سر درد دی خیر دی دا سترګې خو به پټې کړم نه نبی علیہ السلام فرمایي مسلمانانو تاسو په خپل منځ کې د یو سړي په شان یې که یو ځای کې یو مسلمان ته تکلیف رسی دغه تکلیف صرف هغه ته نه دی دا د ټولې دنیا مسلمان له پکار دی چې دغه تکلیف محسوس کړي ګورئ ښه مونږ به څه کوو یو څو کاره به کوو انشاءالله چې څه زمونږ د وس دی به خامخا کوو دا یاد ساتئ ما او تا د دې ځای نه توره په لاس ټوپک په لاس دا مونږ هلته جهاد له نشو تللی مونږ باندې پابندۍ دي څه د اقوام متحدې د طرفه څه د نورو ملکونو څه زموږ د خپل ملک بعضې حالات داسې چې ته د دې خپل ایرپورټ نه بهر اوړې نو تا سره نوکتراش قدرې هم نه پرېږدي ته به ځان سره څه وسله والی او ته به لاړ شې هلته به دغه مسلمانانو سره کلک ودرېږي چې زه جهاد کو الله دې زمونږ او ستاسو د اسلامی ملکونو مشرانو له دا توفیق او وس ورکړي او الله دې دا درد هغې ته محسوس کړي چې دا هغې محسوس کړي او هغې مخکې شي مونږ او تاسو ورپسې ودرېږو مونږ نه شو تللی خو دې نه علاوه یو څو کاره کولی شو د ټولو نه اول کله چې مونږ او تاسو دعاګانې کوو چې مونږ د فلسطین دا مسلمانان رونه دا خویان دي او دا ماشومان بچی یاد ساتو دا الله نه ولا غواړو مونږ خپل اپلیکیشن د رب العالمین په آفس او په دفتر کې جمع کو الله دا درخواست هم درته کېښو زما د فلسطین ماشومانو بچو سره چې کم ظلم کیږي زما دغه وس کیږي چې تا نه غواړم او زه خو تلی نه شم زما دا دعا قبوله کړي دویمه خبره چرته چې د فلسطین مسلمانانو دپاره کم خلکه چنده کوي
او زمونږ او ستاسو په اعتمادي چې څومره زمونږ وس کېږي چې مونږ هغې سره په هغه چنده مهم کې ملګرتیا وکړو چې کوم ځای کې وي خو چې ستا په اعتمادي چې دا به وررسي که ستا یو 100 روپۍ و په هغې کې 10 هغې ته ورسي دا هم غټه خبره ده. دویمه دا خبره شوه. او درېیمه خبره که زما دا خبرې داسې نوجوانان اوري چې هغې د سوشل میډیا استعمال کوي نو کم از کم په دې ورځو کې د خپل لیډر او دغه شان یو بل پسې ټوکې ټکالې او دا خاکی وغیره شیر کولو په ځای باندې مونږ او تاسو د فلسطین د مسلمانانو دپاره آواز اوچت کړو. کیدای شي دا یو ټرینډ وچلیږي او زمونږ د اسلامي ممالکو دا حکمرانان او بادشاهان روچت شي د دې په وجه باندې او رب العالمین دغه یو لویه مسله ښه طرف ته روانه کړي. دا حکولی شو چې په دې باندې په سوشل میډیا موږ د دغه رونو دپاره آواز اوچت کړو. او درېیمه یو اهمه خبره دا اسرائیل چې کله فلسطین ته رالل او دوی لږ ځای ونیوه نو دوی پسې د کافرانو ملکونو سپورټو دا فاینانشل اعتبار سره ډیر زیات مضبوط شو نو دوی هلته خپلې کارخانې په یو ملک کې او بل ملک کې نن ستا په ملک کې چې څومره کولډ ډرینک خرڅېږي اکثر پکې د اسرائیلو دي. ته چې دې ځای کې د اسرائیلو یو بوتل راواخلې او هغه وسکې یا هغه چاله ورکې نو دا که په 50 دی او که په 80 دی او که په 100 دی په دې باندې به یو 2 ګولې ستا دغه مسلمانانو رونو دپاره د فلسطین د هغه ماشومانو دپاره تیارې شي او هغه به د هغې په سینه باندې وچلولی شي. نو دا معلومات وکړه چې د هغې کوم پراډکټ دي کم از کم د هغې نه خو ځان وساته. دا مظلومان ماشومان بچي که رب العالمین تا ته کیدی او تا تپوس وکړي چې تا خو م چې زه مسلمان یم تا په دغه وخت کې څه کړي ورته به دا پیش کې الله زړه مې پې دردېدلی دی ډېر سخت تکلیف راته رسېدلی زما یو مسلمان ته تکلیف رسي الله د وسه مې دا کېدل چې آواز وکړه چندې کوله ما وله چنده ورکړه خو اعتماد مې پې و چې دی به یې ور ورسوي مخکې د هغه خپل کار دی الله پیش او هغه پیش الله دا راته چې ووایي چې دا پلانې او پلانې او پلانې د اسرائیلو پراډکټ دي دا خرڅوي ما دا وانه غشتل زما د وسه دا کېدل که نور څوک هر څه کوي ما خپل دا یو کوشش کړی. حضرت یوسف علیه السلام چې کله د مصر بادشاه ځان سره که بلکې رونو چې کله هغه کوی ته وغورځو او د مصر یو قافله راله هغې اوچته کړه حضرت یوسف علیه السلام یې اوچت که او د مصر بازار ته یې بوته وي دا ماشوم مونږه خرڅو. یوسف علیه السلام له الله پاک حسن ورکړی دا مونږ او تاسو نه پټه نه ده. یوسف علیه السلام د خرڅېدو چې کله اعلان وشو یو لوی لاین ولګېده یو وی زی اخلم دا نار څه به درکم بل وی زی اخلم دا نه به درکم. یو بوډۍ ښځه راغلې وه او یو وړه شان پچې په سر وه په هغه لاین کې هغه هم ودرېده چا ترې تپوس وکړه بیبي څنګه راغلې بوډۍ څنګه راغلې وی د یوسف علیه السلام د غشتو دپاره راغلې وی په څه باندې اخلې وی دا پچې مې راوړې ده وی په پچې کې در سره څه دي وی په پچې کې را سره مالوچ دي هغه ورپورې وخاندل وی په دې مالوچو ته یوسف علیه السلام غشتی شي په هغه خو بولي لګېدلې ده څوک وایي چې که خرڅېږي د ده په تول چاندي به ورکم بله بولي پې لګوي که خرڅېږي زه به د ده په تول باندې سونه ورکم مال یې راکې ته به یې په دې مالوچو باندې څنګه اخلې نو هغې یو ډېره ښشته خبره وکړه هغې ورته وې د تاریخ پاڼې به ډکېږي او په هغې کې به د یوسف علیه السلام د خریدارانو نومونه راځي چې چا د یوسف علیه السلام په غشتو بولی لګولې وه په هغه خریدارانو کې خو به مې نوم راشي که نه که وی نه غشتی شم کم از کم کوشش خو به وکړم زه او ته که د فلسطین د مسلمانانو ظلم چې کم اسرائیل کوي هغه نه شو درولی کم از کم د هغې خلاف په کوشش کې خو به راشو که نه رب العالمین ته خو به څه وښایو چې الله هغه زمونږ مسلمانان رونو د هغې سره زمونږ د زړه لګو محبتو مونږ د وسه چې څه کېدل هغه ورسره مونږ وکړل نور الله دې مقرر ولیو چې زمونږ د وسه څه کېږي انشاءالله العزیز دغه زمونږ رونه دي د دې د دغه ظلم خلاف چې زمونږ نه څه کېږي انشاءالله هغه به ورسره خامخا کوو.